الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. مخکی د دې خبرې تذکرہ وشوا چې د احرام په حالت کې د وچ ښکار دا ممنوع ده، ښکار ونه کې وسبځي آیات کې اجازت ورکړي چې د سمندري ښکار هغه په حالت د احرام کې حلال ده. دا غی وجہ دا دا چی پس سمندر کی خو خلق دیر و مدہ سفر کئی آو دا رزق اسباب نور نئی، نو پا دا ٹیم کی دا سڑی اخکار تبیا حاجت رازی، نو دا سمندر اخکار آغا حلال دے پا حالت دا احرام کی، آو دا وچ اخکار ممنوع دے. دا غی وجہ دا دا چی پا وچ بانی سڑی دیر سمومیش حل دخکار دا حاجت نراز. احل لکم حلال کرے شوید استاسو دا پار سید البحر، خکار دا سمندر، و طعامو او طعام دا غی دا سید البحر نوی مراد دے چی تے خکار کے، او اید طعامو نوی مراد دا دے چی دا سمندر بخبل راولی، نوی دوان حلال. جمهور علماء وی چیز دریاب عرص حلال سوا دا مگر مچنا تمساح چو دوی لیکی دا حرام، او دویم زفدع دوی سندخ دام حرام دے. دید نبی علیہ السلام منہ کرلہ دا قتل، دا کمشی دا قتل نچے نبی علیہ السلام منہ ہوکی اغم حرام. او درہم یو اختلافی مسئلہ دا چی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ وی چی بلی سمندر بخبل بانی یو مہیر اولی او غب خیٹ مانی اوختے دے، نو امام سب دید حرام ہوئی ویدی دا سمکی تابی ہوئی. او ابو داود کی حدیث رازی نبی علیہ السلام تی منع کرلا. جمہور علماء وی اکثر علماء سی دغم ایج بخبل بانی سمندر رائشتے دے و بڑڑا اوختے دے، دا خو دا سمندر مردار دا، و نبی علیہ السلام وی دا سمندر مردار دو مردار زمین دا پار حلالی، یو ملخ دے و یو مئے دے، او صحیح مردار خلق دا چی دا سمندر بخبل را گولی. و دا جمہور بنزبانی دا مئے سمکی تاپی و توی دا حلال دا، امام سے بوئی دا حلال دے. کم حدیث سی راغل دے جمہور وی دا ضعیف دے، او امام سے بزاغین استدلال کردے دے. دا رنگی دا سمندر خنزیر دے اغم حرام دے، دا سمندر انسان دے وی اغم حرام دے، پا وچہ بانی جی کم حرامی اغم سمندر کم حرام دے. جمہور دقا یو سو شزون دی مستثنا گئی، سلور پینز شزون مگر مچہ و سندخو دا خنزیر بحری و انسان بحری، او نور کا سمک دے مئے دے و غیر مئے دے طول حلال دے. اکثر علماء دیسے وی جمہور علماء امام شافعی، امام مالک او امام احمد فیدائی لوی علماء دی بر، او امام سے وہ چنا پسمندر کی وازی مئے حلال لے، او چی ہر قسم مئے سواد دی یو مئی نشب رڑا مانی اوخت دے، او نور دا سمندر ہر سہران دی صرف مئے حلال لے.
که وړوکی دی او که غټ دی او که مارمی دی او که نور څومره اقسام دی هغه حلال دی. لهذا خبره اختلافی مسله ته صرف مسله یاده وه چې امام صاحب مئی حلال وی او نور علما وی ارس حلال دی سمندر یاد وګور او یو شی دی سین او سمندر دواړه یو شی دی. امام صاحب وی چې بس سین او سمندر دواړو کې مئی دی نو هغه حلال دی او نور سیزونه ټول حرام دی. او اکثر علماء وی چې بدی سین او سمندر کی مئی دی او که غیر مئی دی ټول حلال دی سوا د مگرمچ نه او د سندخ نه او د خنزیر بحری نه او د انسان بحری نه نور هر څه حلال دی. نو په حالت د احرام کې د دغې ښځونو ښکار هم حلال شو دا کومه چې مونږ یاد کړ او کومه چې حرام دی هغې ښکار به نه کې. احل لکم خو د دې حرامو ښځونو ښکار هم جایز وي ګوره د خوراک دپاره ناسي ځینې خلک دي تیل وباسي په دې کشتو مشتو باندې را کاږي دا غټ غټ څاروي په سمندر کې د هغې نه تیل وباسي د هغې ښکار هم حلال دی. نو احل لکم حلال کړی شوی دی ستاسو دپاره سید البحر ښکار د سمندر او د دریاب و طعامه او خوراک د هغې متاع لکم دا پیدر ستاسو دپاره تاسو سفرونه کوئ او بیا به ورته حاجت راځي لہذا د سمندر هغه حلال شو نو وچې غندې وللسیارتي او دا پیدي سامان دی دپاره د قابلو یا دپاره د هغه چا چې په لار باندې روان دي مسافر خلق یو بس هغې د سمندر د خوراک نه پیدا اخلي. وحرم علیکم حرام کړی شوی دی به تاسو باندې سید البر ښکار د وچې ما دمتم حرما ترسو پور جتاسو په حالت د احرام کې اینه د وجه ښکار باندې کې. واتقوا الله الذي ويرغي ذا الله نه الله هغه ذات ته الیه تحشرون چې دی الله ته تاسو جمع کړی شي د یرې نه مراد دا دی چې په حالت د احرام کې د وجه ښکار مه کوه د الله نه ویرېږه د کعبې جامې دې اغوستې دي کعبې ته روان یې او ښکارونه کې د کعبې بے عزتی کې د الله نه ویرېږه او الله تروانی جعل الله الكعبة البيت الحرام بدی آیات کی دا خبر کئی چی دا وچ دا اخکار زکا ممنوع دے پا حالت دا احرام کی چی دا دا کعبی عزت دے دی کعبی لاللہ تعالی عزت ورکڑے دے دی دا چی روانے خاص لباس ماغون دے او دیر کارون دی آو پا لار باندے نکے یو بکی اخکار دے جعل الله الكعبة البيت الحرام اگر زولی دا اللہ تعالی کعبہ کور عزت من سے اگر زولی دا قیاما للناس سبب دا جون ذریعہ دا جون دا پار دا خلق والشهر الحرام او دارنگی اغمیاش دا عزت من دی والهدیا او قربانی والقلائد او اغا قربانی جاغی دا نخی اچولی شوی دا ټول سبب او ذریعہ د ژوند ګرځولې کعبه سلور میاشتې د عزت شوال ذلقعده او ذلحجة او محرم او دارنګې رجب والهدیا او ساروی چې خلک یې ځان سبوزي اوس خو خیر ختم شو ده والقلائد او هغه ساروی چې امیلونه یې ورته اچیلي نو دا به خلکو بوتلو حج به کوو اوس خو دا سفر یې په ګاډو کې شوی نو دغه سنت طریقه ختم شوې تقریبا دا څلور شیزونه الله تعالی وایي دا سبب د ژوند دی دپاره د خلکو کعبه او څلور میاشتې د عزت او قربانی او هغه قربانۍ چې امیلونه ورته اچولی شي دا سبب د ژوند دی د دې څه معنی ده د دې یو معنی دا ده چې د دې نه مراد د مکې مکرمې خلک دی دا د هغې دپاره سبب د ژوند دی کعبې ته به څومره خلک هر وخت ځي یعنې تقریبا نن سبا کې 40 لاکھ خلک پورې ځي د کرونا د وجې نه دا شی لږ کم شو که نه ډېر په تیزۍ باندې روان څلوېښت لکه خلک چې یو ځای ته لاړ شي هلته به څومره د تجارت او د تمدن د صنعت او د حرفت هغه دغه اوچت شي
سمرا خلق و رزق پدے کی اللہ علی کلے دا دغل دا دی خلق دا پار ذریعہ دا جون دق رنگی دا سالور میاشتی یہ بدی عرب کی چاہ سپری نشوی کولے ڈاکی وی ٹولی لیکن دا سالور میاشتی چیوی دا دی بار چا قدر کو کلوی ڈاکو بھو مواغب ویلہ لکہ عزت مند میاشتی بس بدی کی بچا وانے ڈاکو نکو او کسڑے بولے بحرم کی مخیل ورغ دشمن دیسے دشمن بے ہو چھے جانی دشمن بے جو اگتا بے انسان ویل نو خلق و بدی میاشتو جیس تا سپری شروع کرنے سوک با یمن تا لڑا او سوک با شام تا لڑا نو چھے داز دول اس میاشتی جنگ ہوئے کنن دی خلق و بس خوڑے پا دی سلور میاشتو کی دیو تا اجازت اگا نبی علیہ السلام سا چھے خلق و بائی کارٹ کردے ہو کنن پا مکم و کررمکی دری کالا نو پاغی کی بم دا سلور میاشتی چوٹی وا اند نبی علیہ السلام خلاف اگوی سمر سخو لیکن ودی سلور میاشتی کہ وہ مسلمانان دے اجازت و بہر تا براواتو اجزان لسوڑی نوڑی او دا اتم میاشتی و بیا قید دری کال دا عشان چل شویو پا مکم و کرنے کی دا نبی علیہ السلام سا والحدی والقلائدہ او دا قربانی بچی چا روانی کرلو بھی کنن دا غیب ہم خلقو قدر کو علاکو اللہ سڑے حج دا روان دے و سب ہو دنے او امن بو خلقو دا او دا آیات مطلب دا شو چی کعبہ او دا سلور میاشتی او دا قربانی داس داسو دا پارا ذریعہ دا جون دا کدا نوے نو تاسو با اس تا تباشو دا مکی مکرمی دا خلقو دا پارا اول دوی و معنی دام دا چی دا عام انسانیت دا پارا کعبہ ذریعہ دا جوان دا گرے مجاہد بن جبر روی دا عبداللہ بن عباس صرف شاگر دے کہ کعبہ نو انو جوان بام نہیں گرے کہ دا طول دنیا انسانانو اتفاق ہو کو او کعبی تے مخ نکو یا یوکال حج و نکو یا عمرے و نکڑا نو دا انسانیت با ختم شیست یہ طول انسانیت با دی اتفاق ہوگی جی موز نکو او کعبی دا نمخ کو رازی نو جون با اس دا ختم شی یا دنیا عباد دا کعبی دا وجی نو او زمان دی جدید استازانو بیویلے چی وسم دی سی دا دی وسنی استازان چی زمان دی جدید وسوی دا مسلمانان و کافران دوان دا دی کعبی دا لا سفرد دغلت دے ابراہیم علیہ السلام با دعا باندے اللہ تعالیٰ میوی پیدا کرنے تیل بگی پیدا شو وی دا امریکی 60% انحصار دا پا تیلو باندے دے دا سعودی با تیلو باندے یعنی دا کابیران ام دا کعبی دا وجہ نخورے دا ابراہیم علیہ السلام دا دعا دا وجہ نخورے کعبہ نوا دا ابراہیم علیہ السلام دعا نوا دا عرصہ با سمانی رواد دا دا ابراہیم علیہ السلام دعا دا معنیم کی دیش ذالک دا دا دید پارا اللہ تعالیٰ وی جو گورا ما دیسے انتظام کردے دے جستاسو دا جون انتظام میں کردے دے دا دا دید پارا جتاسو رو پیجنے چی بیشک اللہ بوئی گی پا آغا سچی پاسمانوں کی دو آغا چی پاسمانوں کی دو اللہ تعالیٰ پا آر سمانی علم دے نبا دی معنیم پویشی چی اللہ دا پیغمبر را لے گلے دے پا دی گورا اللہ تعالیٰ اس دا قیام و دا جون بندو بس کردے دے پا عرص پوئی گی لہذا پا دین پوئی گی اس دا پارا پا دین کی سب کار دے دا غید پارا پیغمبر را لے گلے دے اعلمو پویشی ان اللہ بے شک اللہ شدید العقاب سخ عذاب والد و ان اللہ بے شک اللہ بخون کے و محروبان دے دا مخ کی احکام پا دیوان عمل وی پا کار دے ما علی الرسول اللہ البلاغ نشتے و پیغمبر مانی مگر رسول لی معنی دا دا گورے چی بل ورز بدا نوی چی ما دا خبرہ نو رسیدل بل ورز بتا ملامت ہے پیغمبر و نئی ملامت واللہ پویشی چی بیشک اللہ پویگی چی آغا تاسو اخکارکوی او تاسو تک تمون پٹھوی دام زورا نزا حتی چی سو اخکارکی و پٹھے اللہ دا خبر دے دا خبر معنی دا دا چی جزا بدرکی بدل بدرکی او آخری آیات مطلب دا دے چی لگا کعبو خوڑیر لوی شہ ویدہ خو خلق نفیجنی ویدہ خبیسی
او کما چې طیب خلق دی پاک خلق دی آبا دق کعبی عظمت بیجی قول و تو وای لا یستوی الخبیث و طیب و برابر ندی خبیث و طیب ندین مراد یا خو حلال و حرام دی مولانا مودودی رحمه اللہ وی چی دسل سل روپی دی خو آغا خبیث دی مثال بطور بانی دسود روپی دبل سا دا حرام کار دی روپی دی لیکن داغینا آغا پنزر روپی چنی پنزر روپی چی حلال دی آغا دی خیلی او آغا زورور دی و طاقت دور دی او اسی دی سیدم گوره کم روپی چی حلال دی کنا پایی که بس خود شان دی برکت دی دیر کارو نبی کی او با حرام و دیر روپو بانی آغا کار نکی اللہ تعالیٰ دا سڑے با عزت کے ساتھ دیر روپی بھی لیکن آغا کی با آغا زور دی دا آیات مقصد دا دی چی ورے معیار با دین کی دیروالی دی دی چی یو شیل دیر دی نو دا زکر ٹک دی چی دا دیر دی نا معیار با دین کی آغا دا صحیوالی دی چی یو شیل دی دلیل با اعتبار سا ٹک دی کن نو مثال ہوئی دی سی دی چی یو طرف تا دیران دی او بل طرف دا عطر یا وڑک ششل لیکن دی ششی آغا دا غدا زیاد دی قیمت زیاد دی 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 دیران نو اعتبار کسرت لنا نده اعتبار صحیوالی لرده کل نا کل با یو طرف دا یو سڑه یو بل طرف دا با یو لیو جا خی لیکن آیو سڑی دلیل با ٹکی او دیر خلق بای لیکن آو با ٹکی نو قلو تو وای لا یستوی الخبیث و طیب و برابر نده حلال و حرام او کافر و مومن او فرمان بردار و غیر فرمان بردار ولو اعجب کا کثرت الخبیث اگر کا بتعجب کیا شیطان را دیر والے دا پلیتو فتق اللہ ویرے غیر اللہ نے یا اولی الالباب اے خواندان و صفا عقلونو صفا عقل والے چیئیں نو اغب دیر والے و زیاد والے تا نگوری اغب صحی والے و غلط والے تا گوری ٹک و غلط تا بگوری دیر و زیاد کم تا لعلکم تبلیہون چکامی اپشن وحل لكم على الكشفير استاسو دفار سيد البحر اخكار درياب وطعامه او خوراك داغي متاع لكم بيدر استاسو دفار وللسيارة او دفار دمسافر او دفار دقافلي وحرم عليكم او حرام دي بتاسو باني سيد البريد او اخكار دوجي ما دمتم حرما درسو فرجتاسو بحالت احرام كيهي یا درسو پور جتا سو احرام ترڑن کیے واتقوا اللہ الذی ویرید اللہ نا اللہ اغزات تے الیہ تحشرون جتا سو بدی اللہ تور جمکڑے شئی جعل اللہ الکعبت البیت الحرام گرز ولد اللہ تعالی کعبا کور عزت من سشی گرز ولد قیاما للناس زریاد پارد جوند خلقو وشهر الحرام او عزت من دی میاشتی اگر زولدی سبب دا جون دا خلقو والحدی والقلائد والحدی او قربان ساروی والقلائد او اغد قربان ساروی چی غید نخیا چولی شیوی حمیلو نوتا چولی شیوی چی دالک حرم تروان ذالک دا دید پارا لتا لمو جتا سپیشی ان اللہ جبیشک اللہ چیدے عالم پوئی گما باغ سمانے پی السماوات چی باسمانون کی دی وما باغ سمانے پی الارد چی بزمک کی دی وان اللہ بکل شیئن علیم اللہ بحر سمانے علیم پوئی دی نستاب مصلحت مانے پوئی دی پیغمبر رالی گلی غوم اعلموا بشيء ان الله بشك الله چه شديد العقاب سخزا والدين من الكتا وان الله بشك الله چه غفور بخن كده رحيم وهمش مهربان ده تفارد من الكو ما على الرسول نشده وبيغمبر بانه إلا البلاغ مگر رسولي فخلق يمني وكنماني بيغمبر خبل زي مزاري اداك نور بخلق سا الله حساب كي والله يعلم والله بيج ما باغ سمانه تبدو نجتا سو اخكارك ويوم ما باغ سمانه تكتمو نجتا سو فتوي قل ورتو لا يستوي الخبيث والطيب برابر ندي حرام وحلال يا برابر ندي كافر ومؤمن
یا برابر نہ دے نہ فرمان او فرمان بردار. ولو اعجبک کثرت الخبیث, اگر کب تعجب کیا چیتا لرا زیاد والے خبیثو. فاتقوا اللہ ویرید اللہ نیا اولی الالباب خواندان ودسفا قلنو لعلکم تفلحون دفار ربی جتاس کامیاب شیطان.